لکلی وزه خو د نرخه وتل نه دي پکار. لکلی وزه خو د نرخه وتل نه دي پکار، نه پښتونه ګوره داسې کول نه دي پکار. دا شعرونه د سپینټر سکندر خان ته او بلندخیل عمر صدیق ته ډلې وي. لکلی وزه خو د نرخه وتل نه دي پکار، د کلی وزه خو د نرخه وتل نه دي پکار، نه پښتونه ګوره داسې کول نه دي پکار. او هسې نه ژوند درته په دار کې بیا لاسونه مروړي، هسې نه ژوند درته په دار کې بیا لاسونه مروړي، دومره دې ښکلو ته په ځیر ځیر کتل نه دي پکار. ډېر ښه. او زمونږ زړونه خو به سیخ کې په انګار ونیسي، زمونږ زړونه خو به سیخ کې په انګار ونیسي، ګرانې وربل کې سره ګلونه ټومبل نه دي پکار. ډېر ښه. ډېره خندا ما اورېدلې دي په غم بدلېږي، ډېره خندا ما اورېدلې دي په غم بدلېږي، داسې بې ځایه او بې ډنګه خندل نه دي پکار. ډېر ښه. ډېر چې بیا سبا هر یو سړی له تا نه لرې تښتي، چې بیا سبا هر یو سړی له تا نه لرې تښتي، چې بیا سبا هر یو سړی له تا نه لرې تښتي، دومره کینه بغض په زړه کې ساتل نه دي پکار. اخري شعر دا کوټکي رضوانه د انسان وژل خو لوی خبره، کوټکي رضوانه د انسان وژل خو لوی خبره، کوټکي رضوانه د میږي هم وژل نه دي پکار. چې شعرونه نور دې څه سخت یوسي هغه څوک چې سینور وي، سخت یوسي هغه څوک چې سینور وي، په زړه تنګ خو د هر چا نه مرور وي. ډېر ښه. ډېر ښه. مننه. او چې سړی وي غټ زړګی ورله پکار ده، چې سړی وي غټ زړګی ورله پکار ده، هغه ښځې دي چې هر وخت په شر وي. ډېر ښه. چې د کام اولس د حق خبره نه کړي، چې د کام اولس د حق خبره نه کړي، څه یې کړم شملور قبرې ته ور وي. ډېر ښه. مننه. چې د کام اولس د حق خبره نه کړي، څه یې کړم شملور قبرې ته ور وي. اخري شعر ده مینه هله خوند کوي کوټکي رضوانه، مینه هله خوند کوي کوټکي رضوانه، چې ستا ورته مخامخ د اشنا ور وي. مننه. ډېر ښه. ډېر ښه.